ته ژوند نه ریواد تر ویل قد شاده مونږ نه کې هلی مې ومنه خدای دې وکړي چې داونیم په خیر خیرت او په خوشحالي تیر کړي ګران کچو کو مسافر خبرول ده او دې ستاسو خبرول ده خو ای حساب یې نسی ښه مونږ سره په دې خپدمو ده کې امین جان دې هغه شریک نه بم دعوت شوی دی په کراغه دې او ګران امین جان په خیر دی او سلام وشي خدای دې خوشحاله کړه دې چپته سلام وشي په خیر دی کاکا څنګه ښه خدای دې خوشحاله کړه محترم اوریدونکو ستړي مشي په خیر له خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله او سوکاله اوسي او دا ونه مو په خیر تیر کړی وي سره په دې مسافر غک برنامه کې ډېر یو خسته او د تلای هنجرې والا سندرغاړی موږ سره مې مکړې دي چې رب الله نومېږي او هغه به درته هم سندرې درته ووایي او تا سره به دعا سلام او کلام وکړي تر پایه موږ سره ملتیا وکړي او په دې چې ماسل خان غمشریک چې ډېر خسته جورنالیست او ښه لیکوال ښه شاعر موږ سره په دې برنامه کې مسافر غک برنامه کې مېلمه دی نو تاسو به دې سره هم لایو خبرې وکړي ژوندۍ او د دې د ژوند په اړه باندې سره خبرې وکړي او بس تر پای را سر ملتیا وکي چیرته مزه دغه دا جما خبر نه کنه جما مشاره کړي یې خیا خارج چې مې لیدل او د کابل په پانتو کې مکتب یې کنه به ما و دې کو کنه خارج ته کنه نکلا یو دا و شو شاغل یې خو ما غ شې چې تل او غینا په تشه و دې او خوش به نه دي هاو دا ملنګې دې منګې کنه و دې جو کنه خو جما په خارج دې سبق ویلو او کنه دا چې ما غ شې دې کنه مې غب دې په کې کنه خره ما خ دې خو کته بدل ده او دې کنه ما سل خان خو شریک اه دا ژوندون تلویزیون قدر مون لیدون کو د مسافر حق د خبرونې ګران منوالو زما له خوا مینه او سلامونه ډېر خوښیم چې د شوقي کاکا او جان سره او ډاکټر غلام محمد او نور ملګرو سره په داسې ځای کې ناستې ما چې واقعي د پښتو د ژبې ترجماني کوي ژوندون تلویزیون یوازې تلویزیون نه بلکې یو مکتب دی او دلته د پښتو ژبې زلمیان مبارزه کوي زه ډېر خوښیم او تاسو دم ګړی نیخ په نیغه د ژوندون تلویزیون د مسافر غږ خبرونه اوري دا خبرونه د اسیا د نیمه وچ وړاندې په منځني ختیځ کې او په شرقي او غربي اروپا کې زمونږ مرګري ګوري زمونږ مینا او سلامونه لولې خوځوالې او شیر یم چې د بولان په سر ناری وهی دا څوک دی د بولان په سر ناری وهی دا څوک دی چې د مینې غږ کوي پاس په خیبر د میوند ملالۍ بیا توري تلاس کړ ځوانان غواړي د ننګرهار یا د ناور د چاشال ته به د سوال لاس وګد نکړي خپل څادر به کړي ورندارو ته په سر د کوخ کې چې راځي د زړه مزار ته پاټک کې به کوي مونږ د سحر هم شریک خدای به جوړ پښتونستان کې پښتانه به پکې ګرځي لره وایي یو ټک ټک ډیر خبره دا دا خبره لرن لرن وایا کنه د لارې سر د شو بوټو خې کې مینه کوي دا کنه روحنا جان اشتیا مشی خدای جان مخرا ولا دا د ټول پښتنو کور دی او دا وجا ده نه را باندې نو خې شکو دې ملنګه یا کنه ته شو ملنګه کاکا الک صبر وکړه الک صبر وکړه وړي کرا وکړه صبر وکړه ورځه کنه ګورم اچھا یا ما دې کو شو کو دې کوم جنا ایو چره مشوره را کوله شو او د کوم ځنه خو شابه نڅخه او کنه جوړې په خیر شته خدا کوي عزیزا خدای دې کامیاب لر لکه خپل आवाज جک او د خپل تلویزیون आवाज ټیټ کنه خو شابه نڅخه او کنه شو کو دې خیر خیر دې چاته سلام کلام دیږي امین جانم دې ماسر خان غمچریک او دې وزیر په خوا کې روح الله جان استاد هم ناشته کنه حساب یې نسی ښه او کنه وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام نلما مره لا استاد او مسرخه غم شریک دي او ماینان خوب شو شنشاده شنجا او کنه نو مهرباني په جوړو سترګو بستا شو پروگرام ګوري حساب یې نسی ټوله نو ورجو به ځخه کنه او کنه بس یما یو دل مونږه را وغوښتم کنه طاقت مې نه کیږي کنه پریدا نه وځي پریدا د ونګیا ته دل مونږه نه څه غواړي ته چپ شه کنه وانه وانه راغې راغې
شي وعليكم السلام كينا ولي ونيا انت كم خاطر لي يا من انا جاي تاعت ما بيرو تتبقى قرارا شو بقى قرارا موجي شي تبو دمنا وجي شتو دم موجي كاد اشم كبير شو خيا قدا ما سنه داني ما سنه كشر ما سنه ام دادي ما شاء الله نريد ما خد نزل ليش كذا وملنجيا او كذا كاسا من بطوكي خبري كوا ها لا لا دي جو بام دادا كنا بس بكني السلام عليكم سلام بشي شو قولتكم جنة قدادة السلام عليكم وعليكم السلام خيط بيار سجا شو قولت يا خدا دي رات وراري جوان دي لبا دي كم جنة وشوك او اشابي نيشا سوزينا خبري كم فوزي خان فوزي خان السلام بشي دي سوزينا بخير عندي طول مسافر تا تشي سلامونا سلامونا افاجين تاكانيا خدا دا پاد درا شادامت شي نو مهرباني وکي سغختني ماسر خان هم شريك امان جان اور هلاجان نستي پجوار شرگو پجوار شرگو چاہتا سلام کلام دیگی نو هم مهرباني وکا کور وجان خدا دې خوشاله دکا دې راځه مهرباني د ټلیفون دې د امارات یو کنه نشابې نشه او دې روح الله جان باندې وسندره یو یا بچی شروع دې تا نه نی کنه خود به کنه کنه وجه به دې خدا کاکاو اجا هغه فرمایش کو چې د خو سندره راته د خو سندره به ډاکټر صاحب سندره به ډاکټر صاحب باندې ورته یو بچو ولې نه چې ته ورته لګو تو خیر دې مینوال چې خپل شي صحیح ده او بل کاکا دا چې زمونږ د کرکټ ملي لوبډله د بریا په حال کې دا مونږ ورته دعاګانې کړو به وګټله یو چټک ته وته کنه و ما چې کړی وګټو کنه چې ټر کې ټر نه کې کرکټ کله یې به خیر دې و مې دا کرکټ د ټک ټر نم کم نه دی کنه او کنه ګول کاکا تر اوسه مغز په قرار نه دی چاچ ما سره وهلې سر په سر دی اها پښتون خو تاریخ لري په غټانې کې اشتات ورته پیګو ولا مې خو سفر مې شغله لري وځه کنه نو ها دا لري چې مين اول خبر شي بس ورته پی په ما باګرانې کا خپل مور باګرانې پېښه ما ته دا له ونګل دي ګور څنګه ها له ونګل نه ملنګ کنه و ملنګ نه مې زکوا او به شابې نه چا مې تا خو چې خارج ته لګول او هغه وخت له ونګینو بس ما ویل چې جنه بل و دغه مل دغه جوشي کنه نه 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 څه څه نه مړ او دا بس ملنګ کنه ګرانو کچو کو خبره دا د مې نه ما په دې مکه مې مټه کوه کنه او کنه ګل او کلا کلا ګرانو کچو کو بس شندره مو کتل نو بچو یو ټوک د شره وکړه که یا ته دی راځي کنه ټوک بخیره وو کاغه خو ګوره مته وی جی ټوک ته دور شو چې یو موبایل مو وایو کنه او کنه السلام علیکم شو ګو کوم جانه سره به شو بخیره دي نشه دي نشه هالو خو دې خوشاله کوم لري ګول شو او دې کوم جانه ورادو خدا جنت شوندل سلامت شي
ورګول اواز دې چټ راځي لکه په جوړ خبرې وکنو حساب نشه کنه او پدې دا شکر چې تر دې روغ جوړې نو مشکلات به کېږي نو مله باندې وکم مسافر غ خبرونه ده او دې شاشه خبرونه ده او کنه وعلیکم السلام او سندره غواړي او کومه ټوکه غواړي ډاکټر صاحب ناشته د خوښي به کی په جوړ سترګو په جوړ سترګو وځي نه په جوړ سترګو ډیر ځات مې را باندې چې مو بلې نه وکړو حساب دې چا او کنه او نن چې کوم مینوال مزرعه په ټلیفون باندې ډیګه ساتي او کنه او د چانم فرمایښ وکړو نو عمر کسب دغه فرمایښ پورا کوي یاره ما نه خبر دی وکړه حساب دې چا مې مزه پیدا کړه کنه او یو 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 حاجه یو د نیو چې زکه چې ګرمه کې ته دغه نه ونه کوم یو دې زاهد الله کومواله د ګرونټینا ارشاد ارشاد او حیات الله د ننګرهار دار بافانو نه ها او اجي سي منګل دي او کنه صحیح د خارج نه او کنه دوبي نه د منیر دي را سره ها او امین الفطر سره او اجي سي بل راغه د په خور نه دي کنه بارګل دي را سره ایت بارګل ها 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 صحیح ده بارګل ایت بارګل ها او په زمين کې راته شوقي کا ری دي ګل سندره وخت د ننګرهار نه وې مزه کنه وې خو شي ری دي ګل دي او بختيار دي او خان لالا دی وسره بس ما ټول دې جاری کنه ها صحیح ده وګورته شوقي کوي ورته ورته په کنه نو اے ولکه دې شي مکه نه ها او کنه ځان کرم څلته جا ما خبره نه نه او کنه د یار د کلی وټکی خسته دی خلق سات په زړګي ولي اے د یار د کلی وټکی خسته دی خلق سات په زړګي ولي و د یار د کلی مینجانا
وی ننګرهار کې په یو چا باندې مینیم نو می ناخلم پر اختیا باندې مینیم ډیرلا او هر ورځ راته خوږی سندری وای د مجنون غوندې لیلا باندې مینیم او ډیر کلونه وشو ډیر کلونه وشو چې مینه ده دالی دلی کورې چرته دی په چا باندې مینیم او که د مینې په زیا لاس د نفرت په زیا که لاس ته مینې راکړي غم شریکه ستا وینا باندې مینیم یو مسافر بلا وایو کنه او ولا مسافر راغه السلام علیکم شنو مش شوق او کوم زنده خدای دې راته ژوند دې له وره ګوله طبیعت څنګه دې او صحت څنګه دې ایشابې نه چخه ها ای شو دې رب نه په خاځه دې ما مسافر څنګه مسافری څنګه تیریږي حساب یې نشه وسعی ده زمونږ اواز ستا اواز خو صحیح راځي وراره ګوله کینه کنه وې ما شکو دې ښه خره دې بس امن جان ناسته څه فرمایش لري نو مهرباني وکړه په جوړه سترګو درته څه به کاکا نوم بخلی نوم بخلی الو او کنه دا شی مو بلند بند کورو دا غنی به په دې بند کا کنه خا په جوړه سترګو وای نه کورو ودان تا دا سلام کلام نه غنو مله باندې وکا په جوړه سترګو کو دې ودان دې ځاته مله باندې سلامت شي او کنه سب کې نه کو نه ودا کو سب کې نه کنه او کنه د کابل د وارو یو څپو بو د کابل سیګلونو لګ ضعیف کړي نو زکه غګونه سیلوزي او بل دا چې زه هم ډیر خلکو نیمه شپه د خوب خوګه غاړه به پیل کړي اشتیاد او د خورباب خوګو نغمو هغه د سړک وګمو غونې له خوب را پاتې اشتیاد السلام علیکم شو غو د کوم ځای غم شریک شپ چلی مشو په خیر علي شوق او د کوم ځای نه ایشاب نشه خدای دې راته ژوند نه لاله بشه په لاجان نه پغمان کې به اخري جاته کنا ایشاب نشه کوج وجا خوشاله وشي سفر مهش لري چاته سلام کلامي نو مهرباني وکه ایشاب نشه او کده کوج وجا پوجوار سترګو دې جاته مهرباني زمونږ د ټول ټیم د خوانه مبارکي قبول او سلامونه ټول ته سلامونه مبارک دي کوج کوج وجان دې جاته مهرباني سلامت شي ټول افغانانو ته او زمونږ د خوانه د کرکټ مبارکي الله دې وطن د امن او سولې راولي او دا شاتلاند خدای په کوونه دي مونږ دا غو دا سلف زیاده غو په تصویر تند ماتو او غو ګور دا او کوج جی پای کا سبن کوا اسا دې ټکړه راوړې ده او کجا ماشاالله خځه کنا او کنا لیدون کنا سی لوبي ته بس لوبي ته ورځي کنا لوبي ته ورځو خو خځه په ډاکټر سره بوسو یی کرکټ لوبه چې ده کنا اور بده انګریزی لوبه وي ورته او انګریزی وړ کلا ښه کاکاو او ماته ویل چې کم مینواله موږ خبرونه مدوی اډیګه ځدی کنا او کنا منی په دې پیاله پیاله چا کوم دې ترمو جراړو منځه منځه کنا او دې انګریزی لوبه ورته ښه څوکړو کم راوړه او کنا څوکړو کم سره راوړه ښه حساب یې نشه جا ډاکټر او ته چې وځې کې نو خبرې کنا ها او کنا نو ټوکاو کوم وته کنا نه دا وی څو ورځې کنا سندره به وې کرکټ د پاره سندره لري هاو نو ځا نو وای وی جست فار سنگینګ او واچو کینا چا واچو ما کاکا سره نن دا وعده کړی چې کوم مینوال مزرا د ټلیفون دوخانه مزرا لري کني سی او چم فرمایش راکو کدا مون چم رو فرمایشی کزا ما فرمایشی کزا مون د بل سینر فرمایشی نو مون نن دا خپل کی وعده کړی دا چا فرمایش واغه پوره کړي و زمون یو مینوال فرمایش رالو اغه وی په انګلیش کې سندره وای خو دې ونه ویل چې دا انګلیش سندره څوک وي بهرحال د کاکا په اډر باندې را پاسې ده ما انګلیش دوه قسمه دی مخکې خبرونه کې ماته ویلو چې یو خو خانه انګلیش وو چې دې انګریزانو به ستاره راوخه شو دا وخت مشهور سندره وسنګ وي یو انډرستیو
Stop liking food, use the word. How liking food, use the girl, you. Ay, mata, hari peyat ko, hari te tereo. Bia, che Michael Jackson nalo. Kakao? Ah, ja? Che Michael Jackson nalo no disco, te gina lish dur shu. Opa, ko, ja. Tabla bajar agla. Wait. انګلیش کې فرمایش کړو خو پښتنو له خدای پاک خپل عزت او قدر ورکړې د پښتو په یو لفظ باندې په پښتنو کې اوکرن را پیدا کیږي نو شوکی کاکاو ها څه دې کلا له کوي او استاد پښتنو زوی ها ډونر پلان فرام چراغه کې میوزیک راغی هغه بیا ویرور می ولالو تا می تا کمر تا خارج د سبق د پاره لګلو او کو ډانس د پاره لګلو شکایت کړه ځینې خلکو
پایو شي کې پریز ونه کې نو با بیرو کې دم کې پریز ونه کو کنه او پریز نه دې کړې او مو ته دا جوا کو چې خدایا دا بد پریز دې جوړ کې کنه وراله کو یاد خپل کې خارخ دې مشه او کنسرت دې نو کاکاو دې بد پریزې په پوری ماته خبره راي دا شو نه له باندې پولاړې کوم وې پولاړ نه چوره مې پروانه وک دا سي چلو شي کاکاو او جان د د پښان دې دولي ونیو ا اوس پلار روان دي ها ايو تي ګورا ټول عمر مې دا غویان غوخي خوړې سخي مې وخاړه څومره غټې ما لکه دا غویان په شان غټې مې ځکه چې دا غویان غوخي خورم هغه وتی چې ما شل کاله وشو شل کاله مې وشو چې زه مایان خورم او دا مایان غوخي خورم او اوسه پورې مې د لامبو چل زده نه کړ هغه دایي صاحب نقیب الله خان ډېرې تجربه د کټونو څه مسله وه حاجی صاحب نقیب الله خان دې رایت کو خو زمونږ مشر دې مونږ د غړي عزت قدر کو او خدای دې خبره دې راي لکه وګوره ما نړیوال خلک ګلی کی وی بیا ته مونږ پسې خبرې کې حاجی صاحب هغه دا شان خبره وا مونږ ښه وروره ما خو دې روس به کو خو زه بهر حال تر یاد کا او حاجی صاحب دې ډېر خسته کاله ډېر لوی دې خښ دې اول ته زمونږ یو بل حاجی صاحب موسیږي عزیز الله خان حاجی صاحب نو دا غوی په کور کې یو امسه دې کنه فارسی وان دی دغه واړه واړه دوه بچی دي مونږ لاړو مل مان راغلو مونږ ول چې دا کټونه مټونه براو با سوبر دا لکه دا خبره ده کټونه دا اکه مجی صاحب چې ما سره تلو وسی دروازه وټه کوله نا ما شومان ولا غاور کو چی کیستی نو زمونږ غاجی صاحب وته چې دروازه خلاصه ک بیا یو دوه منټه پسی دروازه وټه کوله چې دروازه وټه کوله اما شومان بیا غا کو کوچی کیستی راو تی کټونه بسو دا هغه نور فرمایشو دا چې وځه کې اوی دا شادولان دی کجا شادولا شادولا پر دې خبر نه لګا شوکی کاکاو او یو ټلیفون لرو کجا ته و درې غا ډاکټر او کجا خیر مسافر بارا وخلې روان روانه مینوال السلام علیکم څه یا بشه په خیر علی شلی بشه شو کو دې کو بیا نه الو आवाज دې را دې څنګه راځي کنه ايو السلام عليكم وعليكم السلام عليكم خدای دې راځو راځو ژوند دې لا شو کو دې کوم دې نه یې شاف دې شي ها هاي هاي دې کوم دې نه بخیر علي انشاء الله کوم دې کې هوا څنګه لا وجت خدای کنه مهربانی وکه به شام انجام ده و تیار هو ډاکټر صاحب ولاده نو که فرمایش نه لول مهربانی وکه پوج وارسته بایزه بیا کوم ان شاء الله کو دې وجان سلامات شه دې رضایت مهربانی د قندس نو ها شوږي کاکا ها ورځه درې کسانو دا فرمایش راکلي او زر ورځه پکنه ها ورلم بي ورلم بي زمونږه واحد صافي سي او محمد جی مجاهد صافی صاحب ګل محمد جی نو دا فرمایش را لګل او شي او استاغ مرګره دا چلو په دې شیخ محمدو کې زما یو مرګره ډیر مینوالو دې زما زړه ته نږدې مرګره نو خدای هر وخت به ټلیفونونه کول شي روره ته ولی ناراضي ته ولی ناراضي مال خدای دې واده راوړي خادي درکې الله راول راشمه واده پکې را جوړ شو د خیره ماته ټلیفون کو شي راشه لاړم پکې هلا دا کنه نو وی پکاله تا خبره مینا وری شو کی کا خبره نو مېره ماجو کا نو لاړه ما کلی تډیر زیاتو کړ دې دا ما کور می پیدا نه کو ها په کلی کې می پښتنو کوم زما داسې مرګره دې ورو دا کور کوم ځکه دا خادي دې پکې واده دا ورکرا ها واده دې پکې صحیح یو کسره ته ویل پدی ګوڅه کې داسې مخامخ لارشه ها نو په خپل بدل هغه دا واده دې مخې دا شي اوس کا کا په ګوڅه کې روانه ما هاي هاي کور می یو کور ته می غوګونی ولو ګورنا د چمبي نه سپینو کاکا د چمبي غږ راغی ما ول جامدا کورز ما دی ان مرګری دی ها او چمبا غږی جو لگے دی او پینجاو پان پینجاو پان پینجاو پان پینجاو پان یو ګنده وشو چمدا پینجاو پان پینجاو پان پینجاو پان مړ زړه می تنګ شو په سنداسي د روان شو د پینجاو پان نه پینجاو شش نه شو یا ها دا زه مې راوړم یو کینی او دا وړي کو په واجو کوي دا مې راوړم السلام علیکم شو کو دې کوم ځای دا وراله ګولا شنو به شي شابه دي وعليكم السلام څنګه ته څنګه جوړه شو کو دې وراله ګولا خو دې درته ژوندل لا ان مې له باندې کوم سفرګه خبره وره دا شابه دي
خا نو تعالی سو غفتل لی پرمایش لری نو میل بانیون که های چلا بشه جازوی را بخار را دی جازوی که بخوشو چرمغ او دقیق جان دو خوره کنه جان دو خوره شده او دندکه او ده حدید ده کنه شنجی کنه او تور چرگوزی دی پتی خانده خانده کنه او کنه اول او خانده بی خفته کنه شمشنده که کنه پجارش چرگو خا مهربانی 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 او که مهربانی او که خسته وقت راجی گرانا ایو او رو مهربانی او که کنی ورارو کنی شو کنی مهربانی او که نو سوخته نلاری که بسنده نلاری چرا تا سلام کلام لگی نو مهربانی او که کنی دوده که سلام برا وانی آیو کوچه وژان جان جازی نو نه دوبار برای واژو کنن تا هم نمیشه دکتر آه مینوال استان آره وایل مکانه السلام علیکم شو گوشی کم جانا السلام علیکم چرا میشی آیو رانو گل چرا میشی آیو میره بانو کاواتی راجی آورا ارشادو روند از تلویزیون راک لکس لوکا نمدی چی شده؟ گرانا بچی ها نمدی؟ پغمانه نمدی شده نمو؟ هلو؟ های های سپیولا جانا چرا بچی؟ نو سو گختر لری میره بانیو که میره بانیو که سپیولا جانا سپرمایش لری میره بانیو که پوشو مکنه سپیولا جان وی جماد زره توتا پخیر رالی شتر بچی خاپو جوړ شي دینا جاته مهرباني ګوري ګران کتون کو بخنه غواړم ګران کتون کو چې هر وخت مون سره مګه وکنه چې هر وخت مون سره دې کني شي مې د خپل د تلویزیون आवाज تل کوي او یو صحیح موقع ته تقریر ورکوي ګران کتون کو یو والا شان د بل رکنه بل خواته بنه ځي مې د مون سره پاتې شي مسافر غخ پر اول نه پجوندې بڑا تاسو کولای شئ چې پجوندې لاړی نه هم واوري پجوندې بڑا نه خوشحال خان خټک وای چې تو ګوره چې مومن شنواری څه کده مغول لخته خو په ننګرهار دی عشق ته په اورنګزیب بچا بهتر چې خوشحال دی په داټو نړۍ بلن کو مزیو به یو به هم د صحرا جام د ګټون کی ګټلو مبارکي ټول افغانان ته یو چې زمونږ مبارزینو زمونږ زمریانو متحده عرب امارات کې د صحرا جامو ګټل او تر دې وړاندې هم نړیوال جامونه ګټلي مبارزه یې کړي او دا پښتانه زلمیان همیشه په مورچل او په حجرا ډېر هر څه کې معلوم شوي دي الله دې او ان شاء الله دې وګوري موږ تاسو ورته ټول دعاګانې کوو او منځانه د کرکټ په باره کې زبردست څنګه ټول دغه ته بیٹا لې کو شوقی کاکا شیش وا تو پويش وي بس کو دې وځه شرکت کوم درته خو دا کو ځل کې ته لا څه کنه هغه و چې نه کنه دا ته هغه و چې نه بیره شته مې سنتره به وي وکا ته کنه جا کاکا ها خدا شنه دوم را خوشاله ام کنه لا دې کړم نو وانا نو کړم او یا څوک په قلم څوبا په مټ وطن ساتي نا د کرکټ زلمی با نن د کرکټ برې راوړې نا د کرکټ زلمی با نن د کرکټ برې راوړې نا څوک په قلم څوبا په مټ وطن ساتي نا د کرکټ زلمی با نن د کر
دوی سی پورتا دی د ټول وطن لا سنا د کرکټ زلمی وا نن د کرکټ برې راوړې نا د کرکټ زلمی وا نن د کرکټ برې راوړې نا او سی پورتا دی د ټول وطن لا سنا د کرکټ زلمی وا د کرکټ برې راوړې نا د کرکټ زلمی وا نن د کرکټ برې راوړې نا جالت نکڑے پا میدانا گانا خاوند خدای ہر افغانا خجالت نکڑے پا میدانا ید کام والا پی زمدا دعا بوینا دا کرکٹ زلمی با نن دا کرکٹ بریا راوڑینا دا کرکٹ زلمی با ځانګړې ډالۍ په شعر کې چې د دوبۍ د ششو ښار کې به تا چیرته ګورم ما ته یو لیک د غس په پاڼه راوړه آوازانو ته ورګوره چې زه ورته ګورم د جیګدلي کوت په غاړه راوړه د زړه په ایقاف مې د سندرو جنازې تړلي ستا د وطن ښاپیری نه خبروم تا پورې لاس د دیدنونو دروازې تړلي زه په ځان پابندي نه لګوم وطن پردی دی چې په چا د سپارښتنه وکړم د زړګي سره وایم چیرته لاړې او زما د ګل په شان ځوانه زما د زړه د دنیا ډېره زیاته مهرباني یو اړیکه د اسلام علیکم څوک وایې کوم جانا ستړی مشکي وعلیکم السلام نور محمد رومل د کابل څخه خدای دې راته ژوندی لاله رومل شه په خیر علي څوک کرکټ د مبارکي ټول افغانانو ته ډېر خصوص تاسو ته مبارکي کرکټ خو ښه وګرځي ژوندي اوسئ کامیاب اوسئ او ټول ته افغانانو ته خدای پاک همداسې یو مېړانه نصیب وګرځي چې بس پار دغه کې دی مہربانی سلام اوات پمنگل دماشکو گرنا سر و تلوا پسنگل دماشکو واہ د
Era
وقود و دار هلادان و استاد رضات و مهربانی خبر داد که وقت کم ده خبری بنده کو گل کا که خبری بوکو دو نه چې درې وک خو سره رم دا حساب نی څنګه او کله اصلا دا چې د ژوند تلویزیون اسرائیل بورډ هډ من نه چې په 1315 پیتم کال کې خسته خبرونه نه ویني وی خبرونه دې کوم توړان دي کې اعظم ها افغانانو نه چې پاکستان راستنیږي شاو خد څلور لکه کسان راستانه شي دا د خپل کور ما د هوادوال نه دا غوښتنه ده چې د خپل کورونو کرایوي د جګینو کې زکه چې 15000 لزر ولا جګری لزر 15000 نو چې اسرائیل خو فلسطین ته نه دی راوخی د خدای لپاره خلک مجبور دي راغلي د تاسو ورونه دي مینې راوړي نه غواړي ورته وځه دا د خوشاله دا و کا ډیره خسته هوا سندره سندره چې پژړاشي او ټپاشي او ټپا چې پژړاشي نو غزل شي او غزل چې پژړاشي نو د مایند زړه واشي نو د مایند زړه واشي ودا پښین ویلا ودا یو وړی کم ده تیار کنه السلام علیکم شو کو جو کوم جان نو راو چلا پښی پکاله السلام علیکم وعلیکم السلام شو کو دې شو کو جو کوم جان چلا مشو راو کنا شو کو دې ګزارا کو ته دې برابر ده تاسو پر خیرت دې شوګه ملا شوګه شوګه ضرور مې را باندې وکړه خیر خیر دې شپه خانه ته ځم نه دیواله ولاو نه دی وراره کوله تبې چې په افات دې د چا په وا سندره او چې ګینځه مریضم دا به ګورغه ته وې ته څنګه او دایمي لواده کنه دا وګورې را در سبا ته نه کنه او ما څنګه چې ګینځه شابه نشا نه را باندې هغه را چې کور کې ورته چې په وګورو دروندې نو بیا مې موهې کور کې وځان چې دې وځي ما ول چې لا کاکا مې خسرې خلګي په کې شابه جان ولا غزل ډالې کې شاغه با چاته په کولړ کې خا خا او د بروکسل شاغه با چاته خوش پېښه سلام زمامو باندې سلام زکه چې مونږه دی وځه کنه شابه دې ځکا او راره دې او کله خبره د بروکسل له زمنګ مارګری احمد سمیر غراغله متحده عرب امارات کې چې فضل الله فضلی دی او بشاغل د فضل ربی دی چې روحانی دی هغه ته نه دا غزل ډالې وي بل ډالې د حکومت مشته کنيشته د ننګ رهار نه شوقی ګګا انجنیر سه محمد خالد اکبری دی او حاجی صاحب ګل رحمان دی او مروان خان دی او سره او صفی الله جان دی حاجی صاحب منګل دی حاجی صاحب منګلم دی او مرتوی ویلی او انجنیر سه حشمت قاضی زاده دی او سره او شمس دی او ور سره مدیر سے بادام دے مدیر سے بادام نو زیاتہ مہربانی مننه کول ودان ټول هغه کسانو نه چې دلته نمونه واغښ شول خوشاله و شي آباد و شي نو د خپلونه و خډیر ده کنه ډیر ده شوقی کا دا بچ دې ده بچ بار مو کوچه دا باغ د ماشوم جړه اوسو کې جړه او جړه لکه معمول شان دلا شه نو کنه پر سبي بکې نه واخه بلند نه بالکل رم شریک سے لڑن لڑتے راجا نو سوال کوم کو خپکی گیا سوال تے مکا پختہ نہ چوکا نو بس ضرور دی اگے ازما دا پکار دے لگا نا گاندھی دا غدا ور کما او دا وا پخے نہ شادر کرتا وا کنا خیال دا پختنو کلچر دے خولے شادر واچکٹ ودا پکا دے کنا خبردار جی پرمشتے کنا ایشان مینوال رور خپنشی او جا او دا ورا دا ورا کاکاو ما خو بخری نہ کنا نہ نہ کاکا دا ډیر دی ویني به مشته ها کاکا ما شونده ما مبارک دی مې میت شه دی مې بلا نه دی مې بولا به کې دا مې بولا واکسین نه مې وسره واستو دا خجه وکړه ها نو دا دی ویني به مشته ما شونده دا چې جاري څنګه غاکی بیا په ګډه کې څنګه دا غاکی بارتل نو تاخسته ا موري وای څنګه غاکی مينوال ور فرمشته وای ویو ویو چاو دی مور دی خدای مړه کاکا نه ویو کاکا دا هاي هاي چپشا مو کاکا نه مو کاکا دا الله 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 بوش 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 ته شو دو تا ورکا شو دو ورکا شوقی کاکا او کاکا رقیب ماما رقیب ماما او شفیع الله جان د ننګرهار نوې د شپې شپې باندې شو دې ورته ها شو دې ورته بس کاکاو او ودشو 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 بس وې اما بس غنه شي خاج ودشو او کاکا چې موږ ټنګ ټکورو غوښته او کاکا نه نه خیر دې تاسو خپل دغه کوي کنه ودې دې کنه او دا او واکسین دې وته وکړو خپل لن جاري ساتي
نو بس دې کار کو کنه کله دې مخ کنه مخال کو خو ما سندره خو چې ما چې نو ها نو زما سندره به دې کار یو کې کنه چې شابه نشنو بس تیر بشو کنه هه زم خني ما کنه بیا را یک شو کنه ولې شوقی کا کدا خیده که جده ما تا دبیر چو خوشه ورکا ما تا بگه شاید که که ماشوم چنه به واکسین تیرسی داده که جایی آقا چمبر خیال کن کنیم سا سیشه که که چمبر خیال چمبر خیال چمبر خیال او که ده ده چمبر خیال چیش ده بود گوتی و جاورکا چمبر خیال دورکا نه سپیرکه دایا پا انگلیش کرده بشه فینرگان ورکا فینرگان پا دی انگلیش چه پویده از بدل ده بی هدودی و دوار کسا هدودی؟ او کسا یعنی ما ده بی ایو نیز گندلند فور یو بس هم ده کسا کرده او کریم سا ما درا که جوجه پکب کنه ولی که کنه از پوچه بای کنه او بلما ده بیدی که کنه برباد بیدی که کنه او کنه برباد یا جاڑم پدی چی ارمانو نا لاڑا آغا خواگا خواگا یادو نا لاڑا جاڑم پدی چی ارمانو نا لاڑا آغا خواگا خواگا یادو نا لاڑا آغا خواگا
وجان خدا لے جو یہ وڑی کمانے والو خارج نہ دے السلام علیکم شو کو حکم جانا وعلیکم السلام اے جوڑے خدا دی جوان دل نو مبارک او حکم جانا دے بوبلین کڑے دے نشاد نشا واہ سید رحمان دی پسیا ولایا دی پٹھان سید زین خبر کیو خدا دی خوشان نہ کبس میرا بنو کا چھپر مائش لڑی او سوختن لڑی میرا بنو کا بشیر شاہ تو پلن لنڈو کی میرے بانجی سفر مہربانی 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 خوشحال شیر دکھو تاپی اچھا خبر ہے چلے اور اگلے لے بھی یہ قدم پیش ہے قدم پاس ہو مجھے کی خراب ہو گیا اصلی سوچ ہے کا لنڈے دی لنڈے بھی خوب اس کو دی رہا تھا نکلی بلا گیا تیرے سے تو تیرے سے جو سے میں سندر بھی مکن وہ کن جرم سے بھی رہا تھا تیرے سے کھلے تیرے سے یہ تو مجھے کا او بس شروع اول یو گرم گرم لا سکنا دینا مجھے کا سندر سندر اچھا بس نو خبر نہیں جوال تو پھر کھا سندر ہوئی کاکا بس بلے پوچھ دے کنا ہاں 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 وردا ملنگے اس لگی بات دوں نہیں گا بس جا اور نہیں گا زد پغمان پھلور نزمڑ بشمال لایا اس لگی بات نہ کرے جانا زبردست
ماشاءالله دی دی
چمنګه کار کوي کنه مرن سره زړه هم خوشاله مشتا ډیره تر اوختم او د ژوندون تلویزیون ټول خبرونه تاسو ټویټر یوټیوب او د فیسبوک د لارې کته شي ماشاءالله ایشابې نشي کنه www.ژوندون.com او کنه کوم بجان نو تاسو ووري داستان مونږ ته اجازه راکړي په لوی الله سپارلی استې داستان د زکریا کګوال نشه آی زکریا کګوال او هغه چاله مېره بخنه غواړم چې دا غېړې کې نیول شي نه یا د بشوي تخنیکي څنګه ډیره بخنه غواړم کوم بجان خوش ژوند ولرئ ورځې پیدا کړم چې لکونا مستقیم پخپل مقام ما مخرابیگی ایک خزان را باند راشی کبہار بابی ویخشا ویخشا دغسی ادم خان دور دور خانه رو باسا دانا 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 او کانا زاکرہ بری مکو ویخا
ya gola gola re daya babu jaan